بسم الله الرحمن الرحيم. باید وایم چې نن د هرات ولایت میدان هوایي ته هغه اریانا پرواز کړی و، او دا تاسې وینئ چې هغه په دې وروستیو کې د اسلامي عمارت له طرفه اخیستل شوې ده، او اسلامي عمارت د متعددو اقتصادي نوښتونو تر څنګ دا د دې اریانا افغان هوایي شرکت لپاره هم نوې تیارې واخیستلې. په دې سره به موږ امید لرو په افغانستان کې داخلي ټول مشکلات هم بهرني چې د سفر په هکله و هغه به ټول ورسره حل شي. دا تیارې نه تنها په داخل کې پروازونه کولای شي بلکې خارج ته هم پروازونه کولای شي، او دا په اصطلاح لیټسټ یا اپډیټ ماډل دي چې په دې سره به د افغانستان د خلکو هغه ټول ترانسپورټي مشکلات د هوایي ترانسپورټ مشکلات حل شي چې هغه مخکې ورسره مواجه و. باید ووایو چې د اسلامي عمارت پرمختګونه روان دي، او په دې سلسله کې دا د اریانا افغان هوایي شرکت یو مهمه تصدي ده، هغوی هم پرمختګ په حال کې دي. نور هم امید لرو چې موږ په هوایي ترانسپورټ کې غني سو، او د هیوادوالو هغه مشکلات چې دوی په داخلي سفر کې درلودل او خارج ته درلودل هغه به ټول حل شي.